دا امیدي بهار د ښونه دغه څه پیسې دي چې دا, دا, دا پاتي ولي عزیز دل یې بيګي تو فاس از امیدي بهار پیسې کته خپله ميره خو اول یک سوال کې از د سوشل میډیا یا د انسټاګرام اومده او اس کې از فرزان جان پرسان کولین کې نیمه حجاب تا حمش میپوښه و ای سوال خو ازونه <laughs> از ما یک سوال یک پوسټیدم یک پوسټیدم کې نه میا اکسيټه ده د اکتوبر بوت کې فردانان از دېګه اهنګ نه ميخونه د دوی دوه خپل چی ميګي اولی که هجاب یا هر چیزی که من انتخاب میکنم میپوشم و انتخاب خودم است من خوشم میاد که کنم و بخصوص در ماه مقدس رمضان خو یک چیز واضحه است که اگر بخوایم نمیتونی بدون هجاب بگردی یک چیز واضحه است همگی مردم میفهمم من دوست دارم هجاب و هیچ کس هر جبری نمیقبولانه و برای همیشه اگر چی که مسلک که ما رقمی است که نمیتونیم برای همیش د سر خود چادر بگیریم آه. اما باید احترام بر چادر داشته باشیم آفرین افری. و موضوع دیگه ای که سوال دیگه ببخشید اجازه گفتم که یک پست دیدم که آهنگ نمیخونید شما دیدم. اگر متوجه شده باشین همیشه ما وقت ما لایف میریم در انستگرام یا در فیسبوک شاید دو ما نیم ساعت یا چل دقیقه یا یک ساعت وارد صحبت کنیم باز اکثر مردم از او از او کوتا کوتاه یک چیز میکشه من که بخی اونم او ایران میمونی اونو وقت اینی میخوای اچ نه بود اینی میگه بخو ما اچ نگفته بودم یعنی چرا از گپ ما یک چیز دیگه میکشن اگر در ماه رمضان ما حجاب پوشیدم و رانداختن را که آوازخانی را بس کده exactly. می شم که یک هنرمند دیگه ما که از او آمد بسیار خوش بود گپ زد و گپ او را گرفت که به مورد حجاب بود که ما فکر میکنیم که هیچ او اصلا اګه ما بو فهمم کېږه اګه دم اگر میچور باشه او تعالی میافته باشه کې و خپدښانه استان نام خدا دنیا را دیده و هیڅ وخت ته اونې نکړه خو بیا دل ترازم اغه غریبه د 100 کړه ته په سې خبرو ته په ل <سؤال> چه نه تا اغي ویل زم ما مطلب دان دي او زه تاسو یو خبرو کوم ګوره حقیقت به منو هاغه خبره را وخصه او داغي په پوزې پيزوانو کاغي په ژوند باندې مخکې روزو کیستو مانه کړی چې ډیر غلطه خبره نه کړم نو ما هدف شن بعضي از حجاب دارا بوده شاید در کل نه بوده باشه و میشخه نو دا بعضيو یو او بل داو چې داغي مقصد دانو چټوله حجاب والو ته کنه معنا په دې باندې چا ور په خبر ازان پوې وي اصل اصلا بل شي داخه مثلا اسن پدې کې نه ده چې استاسو یعاب د چا خو هي کنه خو هي دي مثلا اسن دا ده چې زموږ په ټولو نه کې درې مورده ډېر دی جديدي تابو دي یو مورده دا ده چې کله زما ته نه خو هيږي یم فرزان نه خو هيږي یم نور دوستان نه خو هيږي نو زه له خپل درېو حربونه کار اخلم ها درې حربې اخلم یو مذهب اغه کوم انخ اخلم مذهب کې تک تک کومه په څلورمه زبوده کافه رومه یو قصدر تر جوړوم یو قصدر پیدا کومه پکې تکوم دي دویم اخلاقي مسله تر اخلم چې دا دیسه رادیکلري دیسه رادیکلري دغه ټک تک دي دریم مسله چې کدي سپسندر غوړو په نارمدانونه کني هغه د تعصب مسله مسلن نو رټیو ریکسي وای دا متناسبه مثلا نجبا متناسبه فرزانه متناسبه ازي متناسبه درالک سپ تاسو به د دوه تاسو به په دوه ورځو به سندروایي تاسو به په دوه ورځو به خبري کوي تاسو به په دوه ورځو به حکيمي تاسو به ز شخصا ز ما یو ز سترګم په خو ده سترګم دريده شکه ز ما او احترام ورته لرم اما راضي په دوه دریو حربونه کار اخلي یعنی مثلا په حجاب تني ها <تصوح> تاسو په دغه حجاب تکولئسی <تصوح> یعنی تاسو <تصوح> ته <تصوح> د مذهبي اړخ سره وختلی په دې کې هم خسرم سیلی په خلانه کوله نو در او امدا خبر دې با ډیره مننه ازمې سپاسخه فرزانه جان از خوید بسیار تشکر کی اومدی و زما یو مقصد ده د دې چې دروږم بارکه مې شته راځي چې هرڅه افغانونه هیر کورازي چې یو بل ته ور مخ کیشو خیر دا کله کله چاته ټټېدل چي اغه باندې تاسو وړکی کیګینا پاغه باندې تاسو خدای پاک نوري ذات او احترام درکې زب صرف د ازمې سپ خبرو کړه چې دا سوک لاي و راشي یو خبرو کی نه د پختونو د مشران یو متل <متحدث> دی وای وغوګ باندې اسکه د بیا سپی پسمنډه وا نو یو کس چې خبرې کوي او هغه خبره واوري چې واقعند ده ویلې دي کني دي ویلې کړي دي کني دي کړي بیا په سوشل میډیا کې منډي وايي نو په لومړی الله مسپارم ډېر ځات مره نا لویان الله وملشا شپم په خیر د الله په نام